له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د ایستلو پریکړه. د امریکا ولسمشر وایي له خپلو قوماندانانو یې غوښتي چې له افغانستان څخه ځواکونه راوباسي. Generals came to me on Afghanistan, sir. پری د چیزه واضی او وای مغلا افغانستان څخه خپل ځواکونه وباسو، څو خپل هواد جوړ کړو، خپل اردو جوړ کړو، موږ نور ستونزې لرو. په انتخاباتو کمیسیون کې د تخنیکی ستونزو په تړه اندېښنې. د ټاکنو کمیسیون وای خای ابتدایي نتایج وزنډیږي. تاریخ 27 بوئی شیوا او بوئی مشکلات کوم روبرو هستم نتایج به اعلام کړه. او دا پاکستان صدر اعظم ایران او عربستان ته روان شوی. عمران خان غواړي د دغه هیوادونو ترمنځ د کړکیچ کمولو کې مرسته وکړي. قدرمن لیدونکو سلام، د کابل نیوز د دې ساعت خبرونو ته خراغلاست. اوس هم پوره خبرونه. د امریکا ولسمشر وایي په افغانستان کې خپلو پوځي جنرالانو ته ویلي چې امریکایي سرتیری له افغانستان څخه وباسي. ډونالډ ټرمپ چې په یوه کمپاینی ناسته کې خبرې کولې ویل امریکا په افغانستان کې له تیرو 1900 کلونو را په دې خوا حضور لري، خو نه یوازې جګړې کمې شوې نه دي بلکې لا یې شدت موندلی دی. نوموړی وایي ډېر ژر به امریکایي سرتیری خپل هیواد ته راستانه کړي او دی به په سیمه کې د امریکا بې پایه جګړې پای ته رسول غواړي. د امریکا ولسمشر وای په افغانستان کې له 19 کلن پوځي او سیاسي حضور سره سره په وضعیت کې جوت بدلون نه دی رامنځته شوی او افغانان لا هم په بد وضعیت کې ژوند کوي. ډونالډ ټرمپ چې په امریکا کې یوې کمپاینی ناستې ته خبرې کولې ویل سره له دې چې په افغانستان کې خپلو پوځي جنرالانو ورته ویلي چې جګړه به سخته شي، خو دی وایي نور په افغانستان کې د ځواکونو د پاتې کېدو لپاره لیوالتیا نه لري. نوموړی وایي امریکا په سیمه کې نورې ستونزې لري او اړتیا ده چې امریکایي سرتیري بیرته هیواد ته ستانه شي. یو جنرال ما تراغه او وای په افغانستان کې د جګړې فصل شروع شوی او خای جنگ نور هم شدید شي. ما ورته وویل چې ولی، هغه وویل چې طالبان له غرور راخته کیږي او بریدونه یې زیاتیږي. خو پرې دې چې زه واضح ووایم موږ له افغانستان څخه خپل ځواکونه وباسو، څو خپل هیواد جوړ کړو، خپل اردو جوړ کړو، موږ نورې ستونزې لرو ځکه چین او روسیا د دوه لویو قدرتونو په توګه زموږ پر وړاندې دي. د امریکا ولسمشر له افغانستان څخه د ایستل کېدونکو ځواکونو شمیر نه دی روښانه کړی، خو ویلي دي چې نه غواړي له 19 کلنې جګړې وروسته بیا هم په سیمه او افغانستان کې د پولیسو رول ادا کړي. ټرمپ پرته له دې چې د کوم هیواد نوم واخلي پر خپله ټویټر پاڼه په یوه لنډ متن کې لیکلي امریکا نور د بې پایه جګړو پای ته رسول غواړي. بې پایه جګړې باید پای ته ورسول شي. د امریکا ولسمشر داسې مهال له افغانستان څخه د ځواکونو پر ایستلو ټینګار کوي چې له طالبانو سره د سولې مذاکرات چې مهمه برخه د ځواکونو د ایستلو څرنګوالی و لغوه شوي دي، خو څرګندنه ده چې امریکایي ځواکونه له طالبانو سره د سولې تر توافق پاتې کیږي او کله هغه مخکې وځي. امریکا له طالبانو سره د سولې پروسې د بیرته پیلېدو هڅې روانې کړې دي. امریکایي چارواکو وال سټریټ ژورنال ورځپاڼې ته ویلي چې د متحده ایالاتو ځانګړي استازي زلمی خلزاد له طالب استازو سره په خپل وروستۍ لیدنه کې پر دې غږېدلی چې دا پروسه څنګه له سره پیلېدای شي. د ورځپاڼې په باور په دغو هڅو کې د بندیانو تبادله او د تاوتریخوالي د کمیدو څرنګوالی هم شامل دی. تر دې مخکې کابل نیوز خبر خپور کړی و چې په اسلام آباد کې د زلمی خلیلزاد او طالب استازو ترمنځ د مذاکراتو پر بیا پیل خبرې شوې او خلیلزاد طالبانو ته ډاډ ورکړی چې د سولې پروسه لا ژوندۍ ده.
what more we can do to defeat the Taliban. I don't see any talking taking place. I don't د امریکا ولسمشر لوري له طالبان سره د سولې مذاکرات او تر لغوه کېدو وروسته اوس د دې پروسې د بیا پیل لپاره هیلې ډېر شوې دي. وال سټریټ ژورنال ورځپاڼې د افغان سولې له پروسې د خبر سرچینو له خولې لیکلي چې امریکایي چارواکو د طالبانو له استازو سره له تیرې میاشتې راهیسې د سولې د ټاکنې پروسې او خبرو د بیرته پیلېدو په لارو چارو بحثونه پیل کړي. ورځپاڼه وایي چې د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد د سپتمبر وروستیو کې نیویارک کې د نړۍ د بیلابیلو هیوادونو له استازو سره تر خبرو وروسته د دې میاشتې په پیل کې اسلام آباد کې له طالبانو سره ولیدل او دا لیدنه د باور فضا پر رامنځته کولو متمرکزه وه چې د بندیانو تبادله او د تاوتریخوالي کمیدل پکې شامل وو. امریکایي چارواکو د طالبانو له استازو سره له تیرې میاشتې راهیسې د سولې د ټاکنې شوې پروسې او خبرو د بیرته پیلېدو پر لارو چارو بحثونه پیل کړي دي. زلمی خلیلزاد د سپتمبر وروستۍ کې نیویارک کې د نړۍ د بیلابیلو هیوادونو له ډیپلوماتانو او استازو سره خبرې وکړې او د دې میاشتې په پیل کې اسلام آباد کې له طالبانو سره ولیدل. دا لیدنه تر ډیره د باور فضا پر رامنځته کولو متمرکزه وه چې د بندیانو تبادله او د تاوتریخوالي کمیدل پکې شامل دي. وال سټریټ ژورنال امریکایي ورځپاڼه هم دراز وایي چې خاید طالبانو او متحدو ایالاتونو ترمنځ د مذاکراتو په ابتدایي اقداماتو کې د انس حقانی په بدل کې د دوو امریکایي استادانو آزاده بولوي چې اوس مهال د طالبانو په بند کې دي. د طالبانو او متحدو ایالاتونو ترمنځ د سولې مذاکراتو د بیا پایل په تلو څرګندونې داسې مهال دي چې کابل نیوز اسلام آباد ته د زلمی خلیلزاد او طالب استادو تر سفر وروسته خبر ورکړی و چې خلیلزاد له طالب استادو سره مجلس کړی او طالب وانو ته ډاډ ورکړی چې د سولې پروسه لا ژوندۍ ده. د سولې پروسې د بیا پیلېدو لپاره د متحده ایالاتونو هڅې داسې مهال دي چې د امریکا ولسمشر ډونالد ترامپ هم په خپلو تازه څرګندونو کې ویلي له خپلو قمندانانو یې غوښتي چې له افغانستان څخه سرتیری وباسي. دا ټاکنو خپلواک میسون یو تنغړی وای پر خپلواک د نتایجو د اعلان پړه ډاټ نشي ورکولای. مولانا عبدالله وای لا بایومیټریک دستګاو څخه مرکزی سرور ته د معلوماتو د انتقال بهیر د چټکوالي په خاطر له انتخاباتي ټیمونو سره مشورې پیل کړي خو که په دې تړاو توافق ته ونه رسیږي ابتدایي نتایج پر خپل وخت نه اعلانېږي. په ورته وخت کې د ځینو انتخاباتي ټکټونو استازي وایي چې د درملو کمپنۍ انجینرانو د کار د چټکوالي لپاره خپلې طرحې وړاندې کړي خو که د مسؤلیت ډاډ ورنکړل شي دوی ورسره توافق نه کوي. د ټاکنو کمیسون په مرکزی سرور او بایومیټریک سیستم کې رامنځته شوی ستونزو پر خپل وخت د ټاکنو کمیسون د مهالویش پر تطبیق اغیز کړی دی. که څه هم د درملو کمپنۍ انجینرانو کار پیل کړی خو د دغو انجینرانو له لوري د کار د سرعت لپاره د وړاندې شوې طرحې په تړاو نهایي توافقات نه دي شوي. د ټاکنو کمیسون یو تنغړی وایي چې له بایومیټریک دستګاو څخه مرکزی سرور ته د معلوماتو د انتقال بهیر پس روان دی او که کار په همدې بڼه روان وي ابتدایي نتایج پر خپل وخت نه اعلانېږي. نظر دغه د اوسایي است که د 27 شاید که یا نتیجه ابتدایی اعلان بکنن، اما ما فکر نمی کنیم که در تاریخ 27 با این شیوه و با این مشکلاتی که ما روبرو هستیم نتایج به اعلان کرده. در ټاکنو خپلواک میسون وای دوی هڅه کوي سو په خپل کار کې چټکوالی راولي. مسولان وای چې د درملو کمپنۍ راغلو انجینرانو په دې کار کړی چې څنګه کېدای شي ډیټا سرور ته په تیزی سره انتقال شي. دوی وای له دې وروسته به ډیټا د اس ډی کارت یا چپریډر له طریقه د بایومیټریک لالو څخه اخیستل کیږي او سرور ته به انتقالیږي. دا به د اس ډی کارتونو په وسیله باندې دغه ډیټا اخیستل کیږي او سرور ته به انتقالیږي. په دې اړه باندې د ټاکنو خپلواک کمیسیون هم به وروستۍ پریکړه کوي او په دې ډول سره به ډیټا سرور ته لیږدول کی. خو په ورته وخت کې د یو شمیر انتخاباتي ټیکټونو ناظرین سرور ته د چپریډر له لارې د ډیټا انتقال شفافیت په اړه اندېښنې ښیي. دوی وایي له دې عمل اندېښنه لري چې چپریډر له کمپیوټر سره له نښلولو مخکې ورک یا تبدیل او یا هم له بیرون څخه نور چپریډرونه کمیسون ته راداخل نشي. نگرانی ماضی است که د زمان انتقال دیتای بایومتریک از چپ از طریق چپ که به کمپیوتر وصل میشه چپ تغییر نخوره و یا فرمت نشه و یا ای که چپ گم نشه. زمان هیله داده چه دغه تخنیکی مشکل هم ارزوم را چه عجل که دلشی باید حل شی او زمان تخنیکی همکاران تو دوی باید اطمینان ورکی چه رای پا مسئون دول بارن ترانسفر کیگی سرور تا.
د انتخابات خپلواک میسون هغه ادعا ورت کړی چې د زینو انتخاباتي ټیکټونو لوري کې میسون له مشخصو انتخاباتي ټیکټونو سره سیستماتیک درغلی کوي. د انتخاباتو بحران او د دولت غنې نورې ناکامۍ په افغانستان کې د دیموکراسۍ مرګونې حال خي. ډیپلوماټ ماجلوی د میزان د شپږمې په انتخاباتو کې د خلکو ګډون د افغانانو په اړه د تاریخ واقعیت خي چې په افغانستان کې د ولسواکۍ پر بهیر بیا کتنې ته شدید ضرورت دی. ډیپلوماټ وايي د ملي یووالي حکومت په تیرو 15 کلونو کې د خلکو مدني ازادي او د رسنیو ازادي محدوده کړې، خوشنات تشویق کړې او دیموکراتیک اصول او سیاسي اپوزیشن رد کړې دی. دا مجلې په باور د ملي یووالي حکومت نیوزیږي افغانه دیموکراسي مرګونه کړې ده. د ولسمشریزو انتخاباتو د جنجالونو په درشل کې د افغانستان د دیموکراسۍ د راتلونکي په اړه اندېښنې مخ په ډېرې دودي. ډیپلوماټ مجلوی چې د میزان د شپږمې په انتخاباتو کې د خلکو ګډون خورا کم وو او د دې پوښتنې له ځوابولو پرته چې دغه سي ګډون او ټاکنې راتلونکي ولسمشر ته کافي مشروعیت ورکولای شي او کنه، د افغانانو په اړه د تاریخ واقعیت راخی چې دلته د ولسواکۍ پر بهیر بیا کتنې ته شدید ضرورت دی. د خلکو لګ راوتل تصادفي خبر نه ده. د 2014 کال انتخابات او د ملي یووالي حکومت په دوره کې د فساد، فقر، نامنۍ او د قانون کمزوري کېدل پراخ شول او تر ټولو مهمه دا چې غیر ډیموکراتیکو چارو پر حکومت او ډیموکراتیکو ادارو خلک بې باور کړل. ډیپلوماټ وایي چې ډیموکراتیک پر شاتګ نن سبا په کوڅو کې د ټانکونو دراوتلو پر ځای د رایې له صندوقونو پیلېږي او د افغانستان نوزیږي ډیموکراسي د ملي یووالي حکومت کې مرګي حال ته رسېدلې. د ډیپلوماټ په باور د ملي یووالي حکومت په تیرو 15 کلونو کې د خلکو مدني ازادۍ او د رسنۍ ازادي محدوده کړې، خشونت تشویق کړې او ډیموکراتیک اصول او سیاسي اپوزیشن یې رد کړی دی. یو خوا طالبان او نور افراطی ډلې ډیموکراسي او جمهوری نظام ګواخي، بل پلو فساد او ناکام حکومت ډیموکراتیک بنسټونه او د قانون حاکمیت تضعیفوي. له 2014 کال را وروسته د افغان دولت د مشرتابه چلند ډیموکراسي حاشیه ته کړی ده. د چارو شنونکي د ډیموکراسۍ په کمزوري کولو کې د لویدیځو هیوادونو رول هم ټاکونکی بولي او په دې باور دي چې یو شمېر ډیموکراتیکې پروسې او د بیان او رسنۍ ازادي د غربي هیوادونو له ګټو سره په تضاد کې واقع شوي. د ډیموکراسۍ د ډیموکراتیکو ارزښتونو د ساتنې په خاطر په دې فکر امریکایانو کارونه کړ. امریکایانو دا زمینه برابره نه کړه چې ښې ټاکنې ترسره شي، په افغانستان کې ولسواک نظام راشي، اداري فساد نه وي او د خود حقوق د کمه حقوق وي. دې ځای کې خو دوی د شخصي اهدافو په خاطر باندې هغه څه وکړل چې د دوی ګټې تمثیل کړي. ډیپلوماټ مجلوی په اوسنۍ بحراني حالاتو کې نړۍ افغانانو ته دا ډاډ ورکولی شي چې د ډیموکراسۍ بدیل نه لري او د انتخاباتو خپلواک کمیسیون او د شکایتونو کمیسیون کولی شي په رغند رول سره د ډیموکراتیکو پروسو په اړه د خلکو شکونو او بې باورۍ ته د پای ټکی کېږدي. دا پکتیا ولایت په زرمت کې د ګډو ځواکونو عملیاتو کې د خلکو لزګونه دوکانونه سوځېدلې دي. دا زرمت ولسوالۍ د کلالګو سیمې اوسیدونکي وایي چې د غزواکونو تیره شپه په دې سیمه کې چاپه وهلې، لزګونه دوکانونه یې سوځولي او تخریب کړي دي. ویل کېږي چې په دې عملیاتو کې یو کس وژل شوی هم دی. امنیتي ادارو تر اوسه په دې تړاو څه نه دي ویلي. په ولسي جرګه کې د خپلمنځي اختلافاتو او پرله پسې رخصتو له امله ګڼ قوانین له تصویب څخه پاتې شوي دي. د ولسي جرګې یو شمېر غړي وایي اکثره وکیلان د ملي مسایلو پر ځای په شخصي کارونو بوخت دي او د خپلمنځي اختلافاتو او پرله پسې رخصتو له امله ګڼ قوانین له تصویب څخه پاتې شوي دي. یو شمېر قانون پوهان د ولسي جرګې د غړو د پرله پسې رخصتو له امله د قوانینو تصویب کې ځنډ د قانون خلاف بولي او پر حکومت هم نیوکه کوي چې قوانین د تصویب لپاره ولسي جرګې ته لیږي خو پر ژر تصویب یې ټینګار نه کوي. خود جرګې یو شمېر نور غړي که څه هم جرګه کې موجود مشکلات مني خو وایي چې د قوانینو پر تصویب کار پیل کړی دی. د ولسي جرګې د اداري پلاوي تر جنجالي ټاکنو وروسته د ولسي جرګې پرله پسې رسختیو د ډیرو قوانینو د تصویب چارې ځنډولې دي.
د ولسی جرګې یو شمیر غړي مانی چې په جرګه کې د وکیلانو ترمنځ خپل منځي اختلافات او پرله پسې رسختۍ د قوانینو د تصویب پر وړاندې ستر خنډ واقع شوی او ګڼ قوانین له تصویب څخه پاتې شوی دي. د جرګې یو شمیر غړي وایي اکثره وکیلان د ملي مسایلو پر ځای په شخصي کارونو بوخت دي او د خپل منځي اختلافاتو او رسختۍ له امله قوانین له تصویب څخه پاتې دي. 107 سندي تقنینی کې بعض شون 2 سال 3 سال میشه کې معطل مونده، بعضی شون حتی 10 سال میشه. مثلا تشکیل اساسی دولت و راستی که ستون فقرات دولت است، اما وکلا در قصه و قصه اینها نیست، چون شخصا در این فایده خود نمیبینند، نه برای چوکیشان نه برای جیبشان کم درآمد شخصی ندارند. اگر می داشت ساعت 11 شب هم جلسه دایر میکردند و در این باره تصمیم میگرفتند، اما چون فایده شخصی خود را نمیبینند در قصه فایده ملت و مردم اینها متاسفانه نیستند. نه یوازې ډیر مهم قوانین پاتې، بلکې ډیر نور ملي مسائل چې په هغه باندې باید پارلمان باسو کې، لکه د سولې موضوع ده او نور ډیر ملي مسائل. بدبختانه آیت اداري زمونږ هم ډیر بې کفایته ده او د دې ترڅنګ وکیلان هم علاقه نه ښیي، ځکه چې دوی اکثره خپل شخصي ګټو پسې ګرځي، هغه مسایلو پسې ګرځي چې هغه کې د دې ګټي، نو ځکه هغه اصلي مسایل چې د یو وکیل او د ولسی جرګې اصلي دندې دي هغه ترې نه پاتې دي. په ورته مهال د حقوقي چارو شنونکي د قوانینو تصویب د جرګې اساسي دنده بولي او وایي چې له تصویب څخه د قوانینو پاتې کېدل هیڅ قانوني توجیه نه لري. حقوق پوهان پر حکومت هم نیوکه کوي چې قوانین وړاندې کوي خو پر تصویب بیا ټینګار نه کوي چې دا کار د قانون حاکمیت ته زیان رسوي. پارلمان یا د ملي شورا اصلي دنده د قوانینو تصویب ده، نور وظایف د پارلمان اکثرا فرعي وظایف دي، نو توجیه نه لري او دا په حقیقت کې د قانون حاکمیت ته صدمه ده. له بل خوا په دې کې حکومت په تېره بیا جمهور رئیس هم ګرم ګڼل کېږي، دا د لپاره چې جمهور رئیس د دریو قواوو مشر کوي، دې مسلې ته باید جدي پاملرنه کړې وای. او حکومت هم معلومیږي چې هغه قوانین چې ملي شورا ته لیږلي د هغه د تعقیب کې لږ څه په سرعت سره عمل نه ده کړی. خو په ورته وخت کې د ولسی جرګې یو شمېر نور غړي بیا جرګه کې خپل منځي اختلافات مني، خو ټینګار کوي چې د قوانینو پر تصویب هم کار پیل کړی دی. خبره دا ده چې اول په ولسی جرګه کې کوم وکیلان سره غلي او زیاتره نوي وکیلانو او د قوانینو سره نابلده وو. دوم په ولسی جرګه کې اول چې موږ رالو په خپل آیت اداري کې موږ ډیر زیات تال وخوړل او هغه د ریاستو د معاونیتو د کمیسونو په سر ټاکنو باندې ډیر زیات وخت یې ونیول، تقریبا درې درې نیم میاشتې هغه وخت ونیول او بیا رخصتي راله. اوس ټول وکیل صاحبان دې ته اماده دي او بار بار په دې باندې بحثونه کوو چې هر څومره په جدیت باید په قوانینو باندې کار وکړو او دغه قوانین پاسي او مشرانو جرګې ته ولو. ولسی جرګه کې داسې مهال ګڼ قوانین له تصویب څخه پاتې کیږي چې د جرګې یو شمېر غړو دوه ورځې مخکې له امنیتي سرتیرو سره د شخصي ستونزو له امله د کورنیو چارو وزارت سرپرست خپلې فوق العاده ناستې ته وربللی وه، خو د قوانینو د تصویب لپاره یې هیڅ غونډه هم نه ده نیولې. په کابل کې د ملګرو ملتونو استازولي له ټولو اړخونو غوښتنه کوي چې د ټاکنو خوندیتوب ته ژمن واوسي. یوناما په یوه اعلامیه کې د ټاکنو له خپلو اړخونو غوښتنه کړې ده چې د ټاکنو د خوندیتوب لپاره او په ځانګړې توګه د مهال ویش له مخې د ټاکنو د پایلو اعلان ته پوره درناوی ولري. یوناما وایي ټول اړخونه د ټاکنو د باور کېدو لپاره ګډ مسؤلیت لري. یوناما د غرض ویلي ټول اړخونه باید تر نظر ورکولو مخکې د رایې شمیرلو د بهیر په اړه کره معلومات ولري. یوناما په داسې حال کې دا غوښتنه کوي چې تیره ورځ د عبدالله عبدالله په مشرۍ د ثبات او همپالنې ټاکنیزې ډلې دوهم رسیال اسدالله سعادتي د ټاکنو په خپلواک کمیسون کې د رایې شمیرلو پر بهیر نیوکه وکړه او زیاته کړه چې د یاد کمیسون ځینې غړي د یو مشخص نوماند په ګټه ناپاکې رایې سیستم ته داخلوي.
افغان حکومت دی په خبر کې د افغان مارکیټ تړلو او د افغانستان بیرغ کوزولو پر وړاندې بل مسله اقدام وکړي. د مشرانو جرګې غړو د خپل یک شنبه ورځې په عمومي غونډه کې په پیښور کې د افغانستان پر ملکیت د دعوا او افغان مارکیټ څخه د افغانستان بیرغ پر راکوزولو غبرګون وښود او له حکومت نه وغوښتل چې دغه قضیه جدي تعقیب کړي. په ورته مهال سناتوران د ملي شورا وکیلانو پر وړاندې د امنیتي سرتیرو چلند د منلو وړ نه بولي، خو وایي چې د ملي شورا د غړو وسلې او وسایط هم باید منظم شي. مشرانو جرګې د پاکستان د پولیسو له لوري په پیښور کې د افغانستان د قونسلګرۍ د ملکیت اړوند د افغان مارکیټ تړل کېدو او د افغانستان د ملي بیرغ کوزولو پر وړاندې شدید غبرګون څرګند کړ. د مشرانو جرګې غړي له افغان حکومت څخه غواړي چې یاد پیښه په جدي توګه تعقیب کړي او د پاکستان د ډیپلوماتیکو سرغړونو پر وړاندې بالمثل عمل ترسره کړي. اگر به یک قسم به حرمتی در رئیسی بیرق ما شوه، ما باز با یک صدا انشالله در مقابل ازی با معرفای دیپلماتیک استاد غوارم چی جدی اقدامات وشی. اول دا چه باید پاکستان دیده هر عمل چه کرده بخنه و غواری او یا بالمثل رویه ورسره وشی. دا افغانستان بیرق دا افغانستان دا ملکیت نقی باسته دا تجاوز ده، دا ظلم ده. د افغانستان سفارت په پاکستان کې چې کوم اقدام کړی ډیپلوماټیک اقدام ده موږ استایو، خو دا تقریبا زما په نظر باندې نهایي اقدام نه ده. موږ او د افغانستان خلک چې راتمه ولسمشر باید د بالمثل عمل لپاره آمادګي ولري. په ورته مهال یو شمیر سناتوران وایي چې د فاریاب درزاب ولسوالۍ د سقوط کېدو له امله د سریپول سیاد ولسوالۍ له سختو امنیتي تهدیداتو سره مخ ده او دا ډول د ورزګان ګیزاب ولسوالۍ مربوطاتو کې سل امنیتي ځواکونه محاصره دي. بیشتر از ده روز میشه عملیات تهاجمی دشمن در مرکز ولایت سرپل در ولسوالی سیاد ولایت به شدت ادامه پیدا کرده و مدت 15 الی 20 روز میشه که ولسوالی درزاب ولایت جوزجان همجوار با ولایت ولسوالی سیاد ولایت سرپل است، او به دست دشمن سقوط کرده. دیگه توان از این نیروهای امنیتی پیدا نکردن که دوباره ولسوالی درزاب تصرف بکنه. به همین خاطر ولسوالی سیاد و ولایت سرپل بسیار آسیب پذیر شده. 15 روز شد وضعیت ولسوالی درزاب و ولایت جوزجان به همین وضعیت به همین منوال دوام داره و کسی هم نیست که صدای ما را بشنوه. دستی به دستی پر روزگان ولایت گیزه و ولسوالی که ننی اتمه ده چلتا 200 کس د 2000 کس په مقابل جنگیش. د دې جرګې غړي په پلازمینه کابل کې د پولیسو له لوري د ملي شورا د غړو پر وړاندې کیدونکو چلند مناسب نه ګڼي او د دې سوې تفاهم د مخنیوي لپاره د ملي شورا د غړو د وسلو او د وسایطو ثبت لپاره د یو منظم سیستم رامنځته کیدو باندې ټینګار کوي. سره د دې جناب رئیس چې وزارت داخله او مين امنیتي فقط دغه نه دي خبر سوي نو ټول ورګانونه مم خبر کړي شخل دغه سپینجری سړی دی یو سناتور دی یا دی درویت کارتون سره دی موټر کارتون سره دی مشکل چی شیدی جرم چی شیدی څه معلومات لري چې دغه نفر چې دغه وجی موټر دی د رښتیا وکیل دی یا میمجو موټر دی د رښتیا سناتور دی هغه خو نه پیږه فکر کوي چې دغه ناروا چې په دې سرک باندې روان دي د ټول وکیلان کې. لطفا رئیس باید د ډیر جدي ونیول شي، ترافیک باید دی باندې کار وکړي او هر موټر د واوجی میمجوم سره تعداد ورته معلوم کی چې په کار کې څو دنې دي. موضوع یونیفورم عسكر و موضوع موټر را خود ته تصفیه کنین. در غیر از او اگر بار دوم چنین شد ما از تالار قر نمی کنیم، اعتصاب نمی کنیم، از خانه مونده به طرف تالار نمی آییم. مشرانو جرګه پر کورنۍ او چار وزارت نیوکه کوي چې د ملي شورا غړو د ساتونکو یونیفورم مشخصولو او د وسایتو نمبر پلیټونو برخه کې لجمنو سره سره عملی اقدام نه دی کړی. بهرنی خبرونه به تر لږ ځنډ وروسته وړاندې شي، له موږ سره اوسئ. بیا هم ښه راغلاست. د پاکستان صدر اعظم عمران خان ایران او سعودي عربستان ته روان شوی دی. هغه د دغه سفر په پیل کې تهران کې له خپل ایراني سیال حسن روحاني سره تر لیدو وروسته یوې ګډې خبرې ناستې ته وویل دا سفر یې د دې لپاره پیل کړی چې هیواد سیمه کې بله جګړه نه غواړي. عمران خان ویلي هیواد یې د ترهګرۍ ضد جګړه کې ډېر زیانونه ګاللي، افغانستان کې جګړه روانه ده او سیمه د بلې جګړې تاب نه لري.
د پاکستان صدر اعظم دا سفر خپل ابتکار بللی او ویلی دی چې غواړي د تهران او ریاض ترمنز د کړکیچ کمیدو کې مرسته وکړي. هغه له ایران وروسته سعودي عربستان ته ځي او دغه هیواد له چارواکو سره هم په همدې موضوع خبرې کوي. د سوری سرحدي سیمو کې د ترکیې لخوا پیل شو عملیاتو کې د وژل شو ملکیانو شمیر په 500 اوخته دی. ملګری ملتونه وایي د جګړې په تیرو 15 ورځو کې 130,000 کسان بې ځایه کړي هم دي چې بیړنیو مرستو ته اړتیا لري. رپورټونه وایي سوریه کې د داعش د نیولو شو سلګونو بهرنیو غړو کورنۍ هم د جګړې له کبله د سوریې شمال کې له خپل پنډغالي تښتېدلی دي. له دې سره د سوریې د دیموکراتو ځواکونو په نوم کردو وسلوالو اعلان کړی چې د داعش ډلې د نیول شو غړو ساتل نور لومړیتوب نه دی بلکې ټول تمرکز به د ترکیې ځواکونو د یرغل په دفاع کوي. اخوا جرمني د سوریې د شمال ختیځ د عملیاتو په غبرګون کې ویلي چې نور په ترکیې وسلې نه پلوري. پنټاګون هم یو ځل بیا له دغه عملیات سره مخالفت ښودلی دی. او رستای خبر دا چې د هاګویس په نوم زورور طوفان له کبله جاپان کې دریش کسان مړه شوي او ولس نور نادره کړي. حکومت لزګونه پوځیان زیانمن شو سیمو ته استولي چې له مرستندویو ډلو سره د ژغورنې عملیاتو کې مرسته وکړي. دغه طوفان په پلازمینې توکیو سربیره ګڼو ښارونو کې زیانونه اړولي دي. رپورټونه وایي سلګونه زره کورونو ته د برېښنا او پاکو اوبو جریان پرې شوی دی. دا طوفان په تیرو 3 لسیزو کې بې ساری بلل شوی دی. ګران لیدونکو د دې سات خبرونه پای ته ورسېدل. ملتیا مو مننه. تر بیا مو علامه شه.